نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د خوست ملي راديو ټلویزیون قدر منولي دونکو او اوریدونکو سلامونه او نیک هیلې مې ومنئ په دې هیله چې روغ او جوړ به وئ ګلالیو زده کوونکو نننۍ موضوعګونې چې د فزیک موضوعګونې دي نه هم ټولګي موضوعګونې دي په دې نه مخکې هم مونږ بحث کړی و خو اوس هر څو هغې بحث لږ تفصیل ورکوو هر څو نننۍ موضوعګونې مونږ امپیر میتر ده او د امپیر میتر تړنه ده په یوه برقي دوره کې د پوتنشیل توپیر ده او په دې باندې بحث کو د ولټ میتر تړنه ده د دې دپاره چې مونږ امپیر میتر وپیژنو مخکې مونږ داسې ویوي چې جریان د امپیر میتر په واسطه اندازه کیږي یعنی داسې تعریفوو چې امپیر میتر هغه اله ده چې په هغې نه په یوه دوره کې برقي جریان چی کیږي اندازه کیږي د برقي جریان اندازه کول په امپیر میتر نه مونږ تاسې بیا یو لړ فعالیتونه لرو چې په هغې نه به بیا بحث کړو یعنی امپیر میتر هغه اله ده امپیر میتر هغه آله ده چه ده هغه پواسطه جریان اندازه کیگی یعنی امپیر میتر هغه آله ده چې د هغې په واسطه مونږ کولی شو چې په یوه برېښنایي دوره کې د برېښنا جریان چی کو اندازه کو په دې سمبول سره په یوه دوره کې ښول کیږي یعنی په یوه دوره کې چې مونږ هغه دوره مونږ تاسې ولرو یعنی هغه بیا په ایس را خیلی کی او پو امپیر نی مراد دا امپیر میتر چی کلا منگ پیوا دورا که کاراو پو کم دولی و کاراو او چرکم داغا منگ بستا کو ارسو ایغی دی امپیر میتر تڑنی دا کچی ری منگ ایوا برخنی دورا ولرو ایوا بیتری ولرو پا دی شکل سرا یوه بیټري ولرو دای منفي قطب وي او دغه یې مثبت قطب وي که چیرې مونږ تاسې امپیر میتر تړو نو امپیر میتر باید په دې شکل سره وتړو امپیر میتر خپله دلتا د نښلولو مزې لري او دا که چیرې مقاومت وي مون کولی شو چې دغه دوره په دې رقم سره چی کو وتړو نو دا هغه کلیدو یا هغه بټن ده چې جریان په چی کیږي په هغې سره وصلیږي نو دا یو شکل شو د امپیر میتر تړنې دپاره یعنی دا باید په یاد ولرو چې امپیر میتر چې کله مونږ په یوه برېښنایي دوره کې تړو هغه په مسلسل ډول تړلی کیږي یعنی په یوه برېښنایي دوره کې امپیر میتر په مسلسل ډول تړلی کیږي او دا یې شکل ده که چیرې بیا مونږ تاسې دلته یو څو فعالیتونه د هغه په نظر کې ونیسو هغه محاسبه کړو دی تاسې 15 صف مخکې دی تاسې د نهم سنف په 15 مخکې بعضی شکلونه د امپیر میتر شته هغه شکلونه چې کله دي ولته بیا هغه محاسبه کړې دوی چې څومره جریان په دا کې شتون لري نو هر څو دا یې تړنه شوه او فعالیت تر څو فعالیت یې تاسې د فزیک نه هم ټولګی چې کله وکیسئ ولته یو شکل یې
ترسیم کړی ده چې هغه شکل مدل ته روخواستی ده. دا په دې شکل سره یو امپیر متر ده، دلته یې مثبت قطب ده او دلته یې د نښلولو هغه نقطه ده چې کله موږ تاسې ولته د نښلولو مزی تړو دا یې منفي قطب ده. دلته یوه اقربا یعنی ستن لري، د دغې اولینۍ هغه چې ده تقسیمات په دې شکل سره شوي دي. کله چې دغه تقسیمات شوي دي څلور درجې لکه یوه دوی دای درې دای څلور، دلته صفري نقطه ده، ستن دلته درېږي. کله چې د دې نه دا د یوې بټرۍ سره وصل کړو، کله مو چې بټرۍ سره وصل کړه نو دغه جریان چې دلته تیریږي په یوه دوره کې وبخئ، په یوه دوره کې هغه مخکې شکل کې چې کله موږ دغه امپیر متر ښیلی و، که په یوه دوره کې په مسلسل ډول دغه امپیر متر وصل کړو او مخکې د وصلولو نه دغه ستن دلته په د صفري نقطه کې قرار لري. تقسیمات داسې شوي دي، صفر نه د صفر یو، یوه نه د صفر دوه، درې، څلور. دلته یې څلور لیکلي دي. دا څلورې چې لیکلي دي ستن هغه شکل کې د دې اووه نم صنف په پنځه دېرشمه صفحه کې پنځه دېرشمه پوڼۍ کې په دریم د دریمه درجه نې دغه ستن ویلوړه ده. فعالیت تاسې داسې ترسره کوئ دریمه درجه نوي لوړه نو دلته موږ یوه خانه دوې درې څلور څلور خانې لرو. وبخئ دا ځکې شپږ یعنی شپږې لیکلي دي په د اول شکل کې. که چیرې موږ تاسې دا هره درجه معلوموو چې دا هره درجه څو امپیره ده، موږ شی کوو شپږ تقسیم په څلورو کوو چې د هرې درجې هغه اندازه موږ ته معلومه شي. ځکه چیرې شپږ په څلورو وویشم، شپږ په څلورو کې چې په څلورو چې تقسیموو په یوه کې پړاویر کوو، یو په څلورو کې څلور، شپږو نه چې څلور لوړ شي دوه پتې کېږي. دوه په څلورو نه تقسیمېږي، دلته صفر ویر کوو، دلته اشاریه جیږوو. اوس په څو کې پړاویر کوو چې شل پورا کې یا د شلو نه کم وي، څلور په پنځه کې شل، شل منفی شل یعنی صفر نه صفر چې لوړ شي هېڅ پاتې کېږي، دوه نه چې دوه لوړ شي صفر، دا په دا معنی چې هېڅ پاتې شول. نو موږ دغه هره برخه یعنی دا هره یوه کرخه یا درجه یو اشاریه پنځه امپیره جریان ښیي، یعنی هره کرخه مو موږ یو اشاریه پنځه امپیره جریان ده. کستن دلته وي د دې امپیر، دا به دا معنی چې یو نیم امپیر جریان ښیي. که بیا دلته وي یو نیم یو نیم بیا به درې شي. اوس هر څو ستن چېرته وي لوړه ده په دریمه کرخه نه، دا په دا معنی چې موږ هره کرخه یو نیم امپیره جریان ښیي. نو که چیرې په دریمه کرخه وي لوړه وي فعالیت کې به محاسبه داسې وکړئ چې یو اشاریه پنځه ضرب درې، دلته یې وکسئ د صفر نقطې نه یوه دوه درې دریمې کرخې ته دغه ستن رسېدلې ده، یعنی د امپیر جریان په دغه کرخه کې ده. درې په پنځه کې که دا ضرب کړو، درې په پنځه کې پنځلس، پنځلسو کې پنځه، یو حاصل. درې په یوه کې یو یو، درې په یوه کې درې، یو حاصل څلور. څو خانې اشاریه لرو؟ یوه خانه اشاریه لرو. نو څلور اشاریه پنځه یعنی په دې معنی چې دغه خانه کې د کوم داسې کې جریان ده، دا څلور اشاریه پنځه امپیره جریان به وي. نو موږ دغه دا شای لیکلی شو چې دلته
داسې جریان لیکله ده چې دا به څو امپیره وي څو امپیره به وي نو موږ دا شی لیکو چې دلتا دغه جریان چې شو دا مساوي په څلور اشاریه پنځه امپیره سره شو په اول شکل کې به محاسبه په دې شکل سره وکړئ همیشه د پاره به تاسې هڅه کوئ چې ای صفر نقطې نه چې څه یوه دوې درې څلور څلور پنځه شپږ این ځله هر څومره چې دا کرښې وي ولته که چیرې دغه شپږ اووه اته لس په لیکلي وي دومره وړتیا یا دومره ظرفیت دې اندازه کولو لري په هغې بې وویشئ کله چې پام وویشلو تاسې د هرې کرښې د هرې کرښې هغه امپیر په ګوته کړلو بیا چې ستن په کوم ځای وي لوړوي په هغې لکه په دویمه کرښه وي لوړوي په دریمه وي په څلورمه وي چې په څومه وي هغه کې بې زر پی تاسو ته به جریان ولته په لوس تېر کړي دویم هغه شکل که چیرې تاسې وکیسئ دویم شکل یې بیا په دې ډول ده چې همدغه امپیر ده په دغې رقم امپیر ده دا هغه امپیر چې کله ده خو تقسیمات بیا په بل ډول دي یعنی تقسیمات بیا فرق کې هغې د تقسیماتو د ویش دپاره بیا هم موږ تاسې کولی شو چې هغه ترسیم کړو دویم شکل یې داسې ده چې یو امپیر میتر ده په دې شکل سره دا یې مثبت قطب دا یې منفی قطب او دلته یوه اقربه لري دې تقسیمات په دې شکل سره شوي دي دې تقسیمات چې دي اوته برخې یعنی په اوتو مساوي برخو ویشلی شوی دی یوه دوې درې څلور پنځه شپږ اووه دا فرض کوئ چې مساوي برخې یعنی یوه دوې درې څلور پنځه شپږ اووه اوته اته برخې دي خو دلته دغې امپیر متر ستن دا د امپیر متر ستندو په دویمه کرښه نې ویلوړدو کله چې په دویمه کرښه ویلوړوي دلتا اته هغه دي او اته برخې دي په اتو مساوي برخې ویشلی ده خو دلته تر څوپره اندازه کولی شي یعنی تر شلو پره اوس تر څو دا د هرې کرښې اندازه معلوموو چې موږ هره کرښه څو امپیره جریان ښیي دلته شل به په اتو ویشو شل په اتو چې کله تقسیم کړو داسې هغې کې پړاو ورکوو چې شل شي یا د شلو نه کم شي که چیرې په دو کې پړاو ورکو دوه په اوته کې شپوړه منفي د صفر نه شپږ نشي تلی یو حاصل به یې دې نه دې ته ورکو صفر ته چې شي لاس لاسونه چې شپږ لوړ شي څلور دلته پوتې و یو یوه نه چې یو لوړ شي صفر اوس هر څو څلور په اوتو نه تقسیمېږي دلتا صفر ورکوو دلتا اشاریه جیږو اوس به په څو کې پړا ورکو اوته وره پنځه څلوېښت په پنځو کې اوته وره پنځه څلوېښت منفي صفر نه صفر لوړ شي صفر هېڅ څلور نه څلور لوړ شي صفر یعنې هېڅ دلتا پکې کېږي نو موږ هره کرښه د دې امپیر د هره کرښه یا هره درجه دوه اشاریه پنځه امپیره یعنی دوه نیم امپیره جریان ښیي اوس چې کله دغه هغه غې کوو اندازه کوو په دغه کرښه په څه ویلوړه ده په دوه نیم نو سوال داسې حلوو چې
یوا دوی په دونی داستان ویلوړو مونږ دا شای لیکو چې دوا اشاریه پنځه ضربه دوا دوا په پنځو کې لاس لاس کې صفر یو حاصل دوا په دوا کې څلور څلور یو حاصل پنځه سخانی اشاریه لرو یوا خانه دوا په پنځه کې لاس لاس کې صفر دوا په څلور کې صحیح شوه نو ایمون دلته دا کوم جریان چې ده دلته یې داسې لیکلي وو چې آی مساوي کېږي په څومره آی مساوي کېږي په څومره امپیاره سره نو دلته چې کله مونږ دا هغه دلته زر کړلو نو د دې جریان چې شو دا جریان دلته په دغه امپیر میتر کې پنځه امپیر جریان شو یا اشاریه نه ولی صفر چې ده د اشاریه نه دلی کوم ارزښت نه لري نو مونږ لیکو چې مونږ هغه چې دا دلته په دغه امپیر میتر کې پنځه امپیر جریان ده نو پس دا شی لیکو چې آی مو مساوي شي په پنځه امپیر جریان سره دا یې فعالیت دویم شکل وو فعالیت دریام شکل عادلته شته فعالیت دریام شکل په همدې شکل سره یو امپیر میتر لرو امپیر میتر هغه صفحه کې تاسې کتلی شئ دا فرض کوو یو امپیر میتر ده دا یې مثبت قطب ده دا یې منفی قطب ده دای لوحه دو چې تقسیمات شوی دی اې دې تقسیمات بیا په څلور وغدي دای یو برخه دوی دای درې ان دا فاس کې چې دا تقسیمات په مساوي ډول شوی دی ستن د دې امپیر میتر چې دو دا په دوه ویلوړه دو په دونې د دې په درونې دازې کې دلته چې کله شکل کې وکیسئ آی مساوي ده په څومره امپیره سره نو داسې کوو دې تقسیمات څلور دي او دغه دلته یې دوه لیکلي دي یعنې تر دوو امپیرو پره دغه امپیر میتر جریان اندازه کوای شي اوس چې کله د هرې کرښې دا د هرې کرښې هغه هغه معلوموو اندازه معلوموو شیکو هغه دوه په څلورونی شیکو ویشو کله چې دوه تقسیمې څلور کو دوه په څلورو نه تقسیمېږي دلته صفر ویر کوو دلته صفر اشاریه کېږو اوس داسې پړاو ویر کوو چې د شلو سره مساوي شي یا د شلو نه کامه وي دلته چې کله وکیسو پنځو کې کپړه ویر کو پنځه په څلورو کې شل شل منفي شل صفر پتې کېږي نو مونږ داسې یایو چې دا د هرې کرښې اندازه چې دو صفر اشاریه پنځه امپیره دو دا به دا معنی چې نیم امپیر جریان دا ښیي نو کله چې د دې هغه ته وکیسو ستنې ته وکیسو په درو ویلوړه نو مونږ داسې شی لیکو چې صفر اشاریه پنځه ضربې درې درې په پنځه کې پنځلس پنځلسو کې پنځه یو حاصل درې په صفر کې صفر یو چې ور جمع کړو یو به شي څو خانې اشاریه لرو یوه خانه نو دا شای لیکو چه پاس دیزه نا جریان بو مساوی شی یو اشاریه پنځه امپیر سره دا غا هغا مسائلو چه پا پنځه درشم مخ که دا دینام تولگی پا فیزیک که دا غا و نو دا غا فعالیت پا در شکل سره تر سره کیگی هر آله چې برېښنایي آله چې وینئ یعنې هغه سمبول یې پلیکلی وي هنخه یې پلیکلی وي دا امپیر میتر ده
امپیر متر ملی امپیر هستا مایکرو امپیر هستا اگه بیا پا نورو مسائلو که غینا استفاده کیگیم ارچو اگه تا ولت متر تا ولت متر تا چکلا امون تو سی ده پتانسیل توفیر یوری پا نظر که ونیسو اگه دی پورا یولر فعالیت تا ارتیادو یعنی خپلا دی پتانسیل توفیر چی کلن توسی پا نظر کی نسو پا برخنایی دورا که پتانسیل توفیر شی دا دی سرچینی دی محرک کوی پا اساس چی کیگی ارمنسته کیگی یعنی دی الکترونون دی چارجونو انتقالی حرکت پوی و برخنایی دورا که دی منبع یا سرچینی دی محرک قوی پاسا سرمنسته کیگی آقا دا شایدو چی کچه ریمونگ تو سی دو لوخی ولرو یو لوخی وی ایده تا مونگ تو سی دی ای لوخی وی بل لوخیا پا هم دی اندازه ولرو کچه ری دا دو لوخیا دی و پیپ و سیتانی ایو بل سر چه کو وصل کو دا دی شیردان چی وی تایی یا پخپل آغا سخکوری چی منگ وی تایی دا ولنو کچیری دا دی بی لخی ولنو کچیری ای لخی دی اوبو نداخ کو بی لخی خلیوی دا دی ای لخی ای دل تای وزخیره موجوده دو یعنی دلتا یو فشار موجود ده چه دلتا پا داغا قطب که یا پا داغا مکتب که او پا داغا مکتب که یعنی داغا دو بچ پا دا لیان نیسی کچه ری دا چخکوره من خلوص کو داغا او با ایده غیلوخی تا جریان پیدو کرد ایده غیلوخی تا چکل جریان پیدو کرو دا جریان تر حق وقت پروی چه ترچو دا دیو بو سطحه دا دیو بو سطح دیو بل سرا مساوی نمی دا غا جریان ویلی پیدو کیگی دی اینا بیتا ویلی دی بینا ایتا نمی زکا چه دلتا ایو محرق قوا موجوده دو قراسی وکی سی دی زی پرا دو با دی دلتا ایو محرق قوا شتا دی پاندازانی چی دو با روغلی دمرا دلتا شوی دمرا ولتا شوی دلتا دا کما سحا چی دو دا غا خلی کیگی نو دی محرق قوی پا اساس نی پی وامن بیکی دا دی الکترونونو انتقالی حرکت صورت مومی نو دی اینا بیتا دا او بلوڑی دا یو شکل دای توسی پو فیزیکی که وکسی ایده شکل پا اساس نی آغای پتانسیل توپیر دا سی تاریف او چه پتانسیل توپیر دا سی تاریف کی گی دی پتانسیل توپیر حقا عامل چه الکترونون دی منفی قطب قطب چخه مثبت قطب تا انتقال کری دی پتانسیل توپیر توپیر پنوم یادیگی یعنی هاگا عامل چه الکترونونا دی منفی قطبنا مثبت قطب تا انتقال کی پیوادارا که اغیطا منگدو سی دی پتانسیل توپیر یای چه دا پتانسیل توپیر لکا بیترائی که جنریتر که
او همدارنګه په ډاینامو کې داغه د دې سرچینې دي چې پتانسیل توپیر شی کوي انتقالوي. که چیرې دوې کورې ولرو، یوه کوره وي بله کوره وي، یعنې چارج شوې کورې وي، دا کې منفي چارجونه وي په دې کې مثبت وي، یعنی دا منفی چارجونه دې ته ځکه انتقال مومي چې دلته که منفی چارجونه وي دا کم دي، نو دغه پتانسیل توپیر دغه ایدې په منځ کې دا اختلاف د چارجونو باعث دی کېږي چې دغه چارجونه منفی چارجونه شی شي، ایدې مثبت کورې چې چارجونه چې لري ایدې ته منتقل شي انتقال شي. که چیرې یوه د ګروپ یوه بیټري په نظر کې ونیسو، هغې نه چې کله مونږ تاسې کور وخولو ی وخت په تېرېدو سره هغه مونږ یو چې هغه شوه ختم شوه، او دا معنی چې د منفي او مثبت قطبو په منځ کې ولته د چارجونو اختلاف و، ی وخت په تېرېدو سره دا چې کله انتقالېدل د منفي نه مثبت قطب ته بالاخره دلته د مثبت او منفي چارجونو هغه تعادل هغه اندازه یو رقم شوه، هغه بیټري چه شوه ی کوره ولویده ولته بیا انتقال نه مومي، نو باقي محرکه قوه ولته نه وي. نو ایدې په اساس مونږ کولی شو چې د پتانسیل توپیر داسې تعریف کړو چې هر هغه عامل چې الکترونونه د مثبت قطب نه وبخی د منفي قطب نه مثبت قطب ته انتقال کړي دا د پتانسیل د توپیر په نوم یادیږي. هر څو چې په چی سره اندازه کیږي هغه په ولټ میتر سره اندازه کیږي، او په وی سره یې مونږ تاسې ښیو، یعنې پتانسیل توپیر چې کله مونږ تاسې ښیو په وی سره په دې سمبول سره یې ښیلی شو، او په ولټ میتر نه چی کیږي ولټ میتر نه اندازه کیږي، په ولټ میتر اندازه کیږي. ولټ میتر بیا چی ده؟ ولټ میتر هغه آله ده چې هغې په واسطه مونږ پتانسیل توپیر کتای شو، او په هغې کې د ولټ میتر تړنه څه رقم ده. ولټ میتر چې کله مونږ تاسې تړو په یوه دوره کې په موازي ډول چی کیږي تړی کیږي، که چیرې دا یوه دوره ولرو دا یوه بیټري وي دا یې مثبت قطب وي دا یې منفي وي، دلته یو مقاومت ولرو یو مقاومت مو ولرلو ایدې سره ایدې هغې سره بیا په موازي ډول چی کیږي تړی کیږي، دلته د آی آر دا مقاومت شو دلته جریان ده، او ولټ میتر بیا په دې شکل سره بی تړو، یعنی د امپیر میتر سره یې توپیر په څه و؟ امپیر میتر په یوه برېښنایي دوره کې مونږ په مسلسل ډول تړلو، اما ولټ میتر مونږ په یوه برېښنایي دوره کې په موازي ډول تړو. او نورو موضوعګونو به انشاءالله وروسته بحث کړو، دلته وخت پای ته رسېږي. دې دپاره چې بیا تاسو په حضور کې حاضریږو، تاسې په لویه او بخښونکي خدای سپارو. خدای مو مل شه.